دومره زوره وره ده چې تی د مطلب راوستې د روډ د پاسه کېنولې دا په دنیا کې خو یو خوخی خوخی او خوخی دې راوستې او دا کوم شیرون چې دې ما ته ویل هغه شیرونه لګوایا وی لکادم دا ټول جنت به ورته پرېږدم لکادم دا ټول جنت به ورته پرېږدم نو قیمتي لکه غنم دي د یار شونډې وایي که زما په وچو شونډو باور نه کړې نو وایي په دیرشمه سپاره چې ته مې خوښې په دیرشمه سپاره چې ته مې خوښې دومره مینه ورسره کوي چې دلته یې په لاس باندې د هغې نوم هم لیکلی دی د دې نوم نه ظاهرېدی شي چې یاره مینه څومره زوروره ده.